ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د کویکبوکس د زده کړې د کورس د پنځمې ورځ درس ته راغلاست په تیر درس کې مونږ په دې خبرې کړې وې چې څنګه کولای شو مونږ په خپل کمپیوټر کې کراک ورژن آف کویکبوکس او ټرایل ورژن آف کویکبوکس انسټال کړو نن غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکړم چې څنګه کولای شئ تاسو په کویکبوکس پروګرام کې ځان ته کمپنی فایل جوړ کړئ د کمپنی فایل د جوړولو نه هدف دا دی که چیرې تاسو غواړئ چې په کویکبوکس پروګرام کې کار وکړئ کویکبوکس پروګرام ته داخل شئ خپل حساب کتاب په کویکبوکس پروګرام کې ورسوئ نو تاسو باید په کویکبوکس پروګرام کې د خپل تجارت په نامه باندې یو کمپنی فایل جوړ کړئ تر څو چې تاسو په کویکبوکس کې کمپنی فایل جوړ نه کړئ تر هغو پورې تاسو نشئ کولی کویکبوکس پروګرام ته داخل شئ او خپل روزمره حساب کتاب په کویکبوکس پروګرام کې ورسوئ نو یا باید تاسو سره مخکې د مخکې نه یو کمپنی فایل جوړ وسي تر څو هغه تاسو په کویکبوکس پروګرام کې خلاص کړئ او یا دا ده چې نوی کمپنی فایل جوړ کړئ دا چې اوس تاسو وغواړئ کمپنی فایل جوړ کړئ په کویکبوکس پروګرام کې دا څنګه جوړیږي نن په دې باندې خبرې کوو دې دپاره زه راځم کویکبوکس پروګرام خلاصوم نو که چیرې تاسو سره مخکې د مخکې نه په کمپیوټر کې کمپنی فایل وجود ونه لري ستاسو کویکبوکس پروګرام په یو شکل خلاصیږي او که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې مخکې د مخکې نه کمپنی فایل وجود ولري یعنی موجود اوسي او تاسو کویکبوکس پروګرام خلاصوي هغه په بل شکل باندې خلاصیږي په هغه باندې وروسته خبرې کوو اوس دلته مونږ ته یو میسج راکړه کویکبوکس پروګرام چې There is a new QuickBooks software update waiting for you. کله چې تاسو QuickBooks پروګرام په کمپیوټر کې انسټال کړئ او هغه کراک ورژن اوسي یعنی تاسو کراک کړی اوسي په هیڅ صورت باندې به تاسو QuickBooks پروګرام خپل اپډیټ کوئ نه که چیرې مو QuickBooks پروګرام اپډیټ کړ نو دا چون اپډیټ کیږي د انټیوټ د سرور څخه او دا کوم سافټویر چې مونږ انسټال کړی هغه کراک ورژني اتوماتیکلی هغه کراک ډیسیبل کیږي نو تاسو مجبور استئ چې بیا هغه دپاره لایسنس واخلئ بیا هغه سافټویر بیرته کراک کول ډیر جنجالي نو په دې خاطر باندې چې کله تاسو په کمپیوټر کې په هر ځای کې کراک ورژن انسټال کړی یعنی سافټویر هم د کویکبوکس کراک کړی نو تاسو به هیڅ وخت دا نه اپډیټ کوئ دلته مونږ دپاره کویکبوکس اپډیټ سرویس میسج راکړئ زه ورته یم چې وروره دغه اپډیټس اوس زه نه غواړم چې انسټال کړم انسټال ناو انسټال لیټر باندې کلیک کوم نو په دې باندې چې کله کلیک وکړو کویکبوکس پروګرام مونږ ته خلاصیږي که چیرې ستاسو په یاد دي ما مخکې د دې نه چې دغه میسج باندې خبرې وکړو ما تاسو ته یو موضوع تشریح کړه چې که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې یا په کویکبوکس پروګرام کې مخکې د مخکې نه کمپنی فایل جوړي تاسو کویکبوکس پروګرام خلاصوي په یو شکل خلاصیږي او که چیرې کمپنی فایل جوړ نه اوسي یا موجود نه اوسي ستاسو په کمپیوټر کې هغه بل شکل خلاصیږي دا میسج چې ګورئ دا په هغه حالت کې تاسو ته ښیي چې که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې مخکې د مخکې نه کمپنی فایل جوړ شوی نه اوسي او تاسو هغه په کویکبوکس پروګرام کې خلاص کړی نه او که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې کمپنی فایل وجود ولري نو بیا په دغه شکل میسج راکړئ تاسو ته ونډوز خلاصیږي دا چې ګورئ په دغه شکل ونډوز راځي تاسو ته کویکبوکس یې خلاصوي په دغه شکل خلاصیږي دلته ټول هغه کمپنی فایلونه راځي چې کوم تاسو مخکې خلاص کړي جوړ کړي اوسي د هغې نمونه هغه تر اخري تاریخ چې تاسو موډیفای کړی هغه دلته ښایي سایز څومره دی هغه کولی شئ تاسو په هماغه کمپنی فایل چې تاسو ته په کار یا ستاسو ضرورت دی هماغه باندې کلیک کړئ او اوپن باندې کلیک کړئ هغه کمپنی فایل تاسو ته خلاص شي نو دا چې مونږ نن غواړو نوی کمپنی فایل په کویکبوکس کې جوړ کړو نو دې دپاره زه راځم څه کوم کریټ نیو کمپنی فایل باندې کلیک کوم تر څو هماغه پخوانۍ صفحه بیرته ماته خلاصه شي هر وخت چې تاسو په کویکبوکس پروګرام کې غواړئ ځان ته نوی کمپنی فایل جوړ کړئ اولین سوال چې تاسو نه کویکبوکس کوي هغه دا دی تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو دا کمپنی فایل چې جوړوئ د ځان دپاره جوړوئ یا د کمبل کس دپاره جوړوئ که چیرې ځان دپاره جوړوئ په دې معنی تاسو د دې کمپیوټر اډمین استئ د دې کویکبوکس پروګرام او که چیرې بل چا دپاره جوړوئ نو بیا به دا آپشن اخلئ که چیرې تاسو کمپنی فایل ځان دپاره جوړوئ دا آپشن به اخلئ یعنی تاسو اډمین د دې کمپنی فایل استئ او که چیرې بل چا دپاره جوړوئ یعنی اډمین ناست بیا به دا آپشن اخلئ دا د که چیرې تاسو دا واغسته تاسو نه ایمیل غواړئ
او هغه ایمیل چې په واسطه باندې تاسو کولای شئ چې انټیوټ کې انټیوټ سایت کې ځان ته اکاونټ جوړ کړئ چې بیا هغه په واسطه باندې تاسو کولای شئ د انټیوټ ټول پروډکټس کم خدمات چې دي هغه تاسو اکسس کړئ. نو زه ورته یم چې نه زه دا کویک بوکس پروګرام کمپنی فایل چې دا بل چا دپاره جوړم زه اډمین نه یم. بله خبر دا ده کله چې تاسو غواړئ کویک بوکس پروګرام کې ځان ته کمپنی فایل جوړ کړئ کویک بوکس پروګرام موږ نه انټرویو اخلي. د انټرویو نه هدف زما دا ده چې موږ نه بعضې سوالونه پوښتنې کوي. کله چې موږ هغه سوال ته د کویک بوکس پروګرام جواب وړاندې کړو د همغه جواب په اساس باندې چې مونږه ارایه کړی یا کویک بوکس پروګرام ته موږ ته کمپنی فایل جوړیږي. یعنی په دې معنا موږ نه پوښتنه کوي چې تاسو غواړئ کوټیشن په کویک بوکس پروګرام کې استعمال کړئ، تاسو پروګرس انوایس په کویک بوکس پروګرام کې استعمالوئ، تاسو په خپل کمپنی کې امپلوئی لرئ که نه لرئ، په همدې شکل په سلهاو نور سوالونه پوښتنه کوي. نو چې کله موږ هغه سوالونو ته جواب ورکړو د همغه جوابونو په اساس باندې موږ ته کویک بوکس پروګرام کې کمپنی فایل جوړیږي او هغه کمپنی فایل کسټمایز کیږي زموږ په طبیعت باندې چې بیا وروسته موږ کولی شو په هغه کې تغییرات راوړو، مشکل نه لري. نو دلته په دوه طریقو باندې موږ کولی شو کمپنی فایل جوړ کړو. یو دا طریقه ده چې دلته یو کمانډ لیکلی دی سټارټ سیټ اپ، باندې په دې باندې چې کلیک وکړئ تاسو هم کمپنی فایل جوړولی شئ. او دلته دغه ادر آپشن چې لیکلی دلته موږ سره یو بل کمانډ په نوم د اډوانس سیټ اپ په نامه باندې سټارټ سیټ اپ اډوانس سیټ اپ. په دې دوه طریقو باندې کولی شو موږ نوی کمپنی فایل ځان ته جوړ کړو. یو دا خبره ده. بل دلته یو بل کمانډ هم شته چې د هغه په واسطه باندې موږ هم کولی شو چې ځان ته یو کمپنی فایل جوړ کړو. کریئیټ فرام اگزیسټنګ کمپنی فایل، دا په هغه حالت کې موږ استعمالو چې کله موږ کمپیوټر کې کویک بوکس پروګرام کې مخکې د مخکې نه کمپنی فایل جوړ کړی او غواړو د هماغه کمپنی فایل په اساس چې موږ جوړ کړی مخکې یو بل نوې کمپنی ځان ته جوړ کړم بیا دا کمانډ اخلو. خو که چیرې تاسو غواړئ چې نه کویک بوکس پروګرام ته انټرویو ورکړئ او دغه انټرویو په نتیجه کې تاسو ته کویک بوکس پروګرام یو کمپنی فایل جوړ کړي، نو دغه دوه آپشن دي، یو دا د اډوانس سیټ اپ دی یو سټارټ سیټ اپ دی. خط دې دواړو ترمنځ تفاوت څه دی؟ سټارټ سیټ اپ او اډوانس سیټ اپ. سټارټ سیټ اپ که چیرې تاسو کلیک کړئ تاسو نه کویک بوکس پروګرام یو څو لنډ سوالونه کوي او دغه جوابونو په اساس چې تاسو ورته وړاندې کړي دي یا ورکړي دي جوابونه د هماغه په اساس تاسو ته کمپنی فایل جوړوي. یعنی دا چې دی دلته موږ نه شارټ انټرویو اخلي او دا چې ګوري اډوانس سیټ اپ دلته موږ نه سټپ بای سټپ مرحله په مرحله باندې ټول سوالونه کوي کوم چې زموږ د کمپنی فایل مربوط کیږي. نو دلته موږ اے ټو زیډ معلومات ورکو، دلته شارټ ډیټیل ورکو، دلته شارټ انټرویو ورکو، دلته سټپ بای سټپ ټول انټرویو ورکو. دلته موږ نه کم پوښتنې کوي، دلته موږ نه ډېرې پوښتنې کوي. تفاوت دې دواړو په منځ کې شی دی. یعنی کله باید موږ دا استعمال کړو، کله باید موږ دا استعمال کړو. که چیرې موږ کویک بوکس پروګرام ته نوی ناستو، یعنی موږ ډېر وخت کېږي چې کویک بوکس پروګرام استعمالو، د کویک بوکس پروګرام اکسپرټ استو یا سپیشلسټ استو، نو هغه صورت کې موږ سټارټ سیټ اپ باندې کلیک کوو. سټارټ سیټ اپ کې موږ لنډ سو معلومات پوښتنې کوي او زیاتره آپشنونه د کویک بوکس پروګرام چې دي هغه ډسیبل. بیا موږ د ضرورت په اساس باندې وروسته کولی شو چې هغه انیبل کړو. یعنی که چیرې موږ کویک بوکس پروګرام کې بلدیت لرو، په کویک بوکس پروګرام کې موږ کار کړی، که چیرې یو آپشن ډسیبل وي هغه موږ پخپله کولی شو انیبل کړو. ځکه زه اکسپرټ د کویک بوکس پروګرام یم چې کوم آپشن د کوم ځینه انیبل کیږي، کوم آپشن د کوم ځینه ډسیبل کیږي. نو دا د هغه کسانو دپاره دي چې کوم په کویک بوکس پروګرام کې زیات مهارت لري، زیاتره آپشنونه په دې کې ډسیبل وي هغه وروسته موږ د ضرورت په اساس کولی شو انیبل کړو. دا چې دی دا بیا هغه شکل باندې نه دی. دلته دا د هغه کسانو دپاره دی چې کوم کویک بوکس پروګرام ته نوي راغلي، په کویک بوکس پروګرام کې زیات کار نه کړی، بلدیت نه لري، اکسپرټ نه دی هغه. دلته نقطه په نقطه مرحله په مرحله کویک بوکس موږ نه سوالونه کوي او موږ باید دغه جوابونه وړاندې کړو. د هماغه جوابونو په اساس باندې کویک بوکس پروګرام موږ ته کسټمایز کوي، کوم آپشن چې موږ ته یس انتخاب کړی هغه انیبل کوي، کوم آپشن چې ورته نو موږ انتخاب کړی هغه ډسیبل کوي. نو دا د دې دواړو ترمنځ تفاوت. نو زه څه کوم، اول راځم د سټارټ سیټ اپ په واسطه باندې تاسو ته یو کمپنی فایل جوړوم، دغه نه وروسته بیا راځم دلته اډوانس سیټ اپ په اساس باندې نوې کمپنی فایل جوړوم. بله دا نورې آپشنې چې ګورې دلته چې پراته دي، دا دې لپاره دي که چیرې تاسو سره بل اکاونټنګ سافټویر کې کمپنی فایل جوړ شوی او هغه وغواړئ تاسو کنورټ کړئ کویک بوکس پروګرام ته، دا دې لپاره موږ استعمالو. نو زه راځم دې خبرونه تیریږم. سټارټ سیټ اپ باندې کلیک کوم. چې کله مې په دې باندې کلیک وکړو نو اوس تاسو وګورئ
مونږ سره یو بل صفحه خلاصيږي او دلته مونږ نه کوئک بوکس پروگرام باندې سوالونه کوي. دلته مونږ ته وایي هیلپ اس کسٹمائز یور سیټنګز ټو آفر یو د رائټ ټولز فار سیملس بزنس ایکسپیرینس. نو دلته اول مونږ نه چې پوښتنه کوي هغه دا ده چې ستاسو د بزنس دا د تجارت نوم څه شی دی چې تاسو د هغه دپاره غواړئ په کوئک بوکس پروګرام کې کمپنی فایل جوړ کړئ. زه ورته وایم چې زما د کمپنی نوم چې دی کوئک بوکس پروفیشنل ٹریننگ سینٹر په نوم باندې دی. ښه انڈسٹری ستاسو سره کوم انڈسٹری ده؟ کنسٹرکشن کمپنی ده، ڈینٹل کمپنی ده، انفارمیشن ټیکنالوژي کمپنی ده. دلته تاسو مختلف نوع کمپنیانې انڈسٹریانې انتخاب پیدا کولی شئ. نو زه دلته راځم، زه مثلا لیکم چې زمونږ چې دی دا پروفیشنل سروس کمپنی ده، پی کلیکوم. تاسو وګورئ پروفیشنل کنسلټنګ کمپنی ده زمونږ، کولی شئ تاسو ته مینوفیکچرنګ کمپنی ده زمونږ، یا مثلا ډینټل کمپنی ده زمونږ، سیلس کمپنی ده پکې، یا هول سیل کمپنی ده زمونږ، هول سیلس ډسٹریبیوشن اینڈ سیلس کمپنی ده. زه څه اخلم؟ پروفیشنل کنسلټنګ دا کمپنی ده اخلم. او په همدې شکل کولی شئ تاسو بک کیپنګ هم انتخاب کړئ، هلته مونږ سره اکاؤنټنګ اور بک کیپنګ هم شته، یا مثلا فائنانشیل سروس یا دا ادر دین اکاؤنټنګ اور بک کیپنګ. زه ورته څه کوم؟ اکاؤنټنګ اور بک کیپنګ دا انتخابوم، چونکه کوئک بوکس پروفیشنل ٹریننگ سینٹر دین دا دس ار ریلیونٹ. بل دغه وروسته بل سوال چې مونږ نه کوي هغه بزنس ټایپ دی. مونږ ته وایي چې وروسته تاسو دغه بزنس څه رقم اورګنایز شوی دی، یو اونر لري، مور دین ون اونر لري، پارټنرشپ باندې تاسو دا کاروبار مخکې وړئ، څه رقم حساب دی؟ دلته به تاسو دا انتخاب وي که چیرې یو نفر سول پروپرایټرشپ انتخاب وي، که چیرې ډېر اوسي پارټنرشپ چا سره لري نو بیا به پارټنرشپ اور ایل ایل پی ورته واخلي، که چیرې نن پروفیټ اورګنایزیشن دا به ورته واخلي. که چیرې ستاسو د اورګنایزیشن هغه ټایپ بزنس ټایپ دلته نه وي، تاسو ادر دین یا نن ورته انتخاب کوئ. نو زه څه کوم؟ دلته سول پروپرایټرشپ انتخابوم، په دې معنا چې زما دا کمپنی چې یو اونر لري او هغه زه خپله یم. بل دغه اډمین کس ایمیل به دلته ولیکي، څوک چې د دې تاسو خو هلته وویلې کنه چې زه د دې کمپنی اډمین نیم، دا بل چا ته پاره چړوم. دغه کس چې د اډمین دی هغه ایمیل به ولیکي. زه څه کوم؟ دلته دغه کس ایمیل لیکم، ایمیل په ځای خپل ایمیل ما ولیکه، isafzada@gmail.com. دلته نور فیلډونه مونږ سره دي، پکې امپلای آیډینټیفیکیشن نمبر یا ای آی این، یو ټی آی این دی یو ای آی این دی. ټی آی این چې کله تاسو په یو کارمن په دولت کې استخدام کیږي، هغه ته اولین کار چې کیږي سلام ورکوي چې تاسو ټی آی این جوړ کړئ، چې کومه مالیه چې د معاش نه کټ کیږي په هماغه ټی آی این کې دولت حساب ته جمع کیږي. او که چیرې زمونږ بزنس وي نو هغه دپاره بیا ای آی این پکار دی. ګرچې په افغانستان کې ټی آی این دی، هم د اورګنایزیشن دپاره ټی آی این جوړیږي، هم د کارمن دپاره ټی آی این جوړیږي. خو دا چون یو ایس ورژن دی مونږ تاسو دا استعمالو، دا د خارج په فارمټ یا سټنډر باندې جوړ شوی، په دې خاطر دلته ای آی این راغلی. تاسو کولی شئ دلته ټی آی این ولیکئ، او دغه ټی آی این نمبر چې دا باید د نه حرف نه کم نه اوسي. دلته تاسو کولی شئ، ښه دلته زه دا نمبر یې ور ولیکم، 1 2 3 4 5 6 7 8. دلته کولی شئ خپل فون نمبر ولیکئ. دلته زه خپل فون نمبر لیکم، دا زما تلیفون نمبر دی. بزنس اډرس لیکم، ورته چې کوټی سنگی، دغه نرسته بیا لیکم کوټی سنگی مې چولی کو ډاش ور کمر تور کومه 1004 د کوټی سنگی هغه ایریا کوډ دی. او دغه چیرې ادرس غټ شي کولی شئ تاسو هغه مکمل ادرس لیکئ. سیټی کابل لیکم ورته، او زیپ کوډ دی ځینې کټ کومه، دا هم دلته ما ولیکو چون لاندې بیا هلته غوښته دی. نو دی ځینې اندازه کټ کومه، دلته پیسټ کومه دا زیپ کوډ، زیپ کوډ دلته پیسټ کو. او په همدې شکل باندې سټیټ افغانستان نه لري او کنټری یو ایس نه لري، دلته ادر انتخابوم. کله چې تاسو دا کار وکړو دغه نروسته به فقط تاسو کریټ کمپنی باندې کلیک وکړئ، مونږ ته به په کوئک بوکس پروګرام کې یو کمپنی فایل جوړ شي. او دا کمپنی فایل بای ډیفالټ چې دی ستاسو په ډرایو سی کې او په مای ډاکومنټ کې سیف کیږي. که چیرې تاسو وغواړئ دغه لوکیشن چینج کړئ، وروسته تاسو کولی شئ چې منولي دغه هغه لوکیشن یا ځای بدل کړئ. نو تاسو ګورئ تقریبا 50% زمونږ کمپنی فایل جوړ شو. نو دلته به لږ ذره انتظار وباسئ، ځکه چې په اول ځل باندې ستاسو کمپیوټر کې چې یا کوئک بوکس پروګرام کې چې کله کمپنی فایل جوړیږي نو یو څه وخت نیسي. دا د دوستانو تاسو ګورئ چې زمونږ کمپنی فایل جوړ شو او مونږ
وشو کولای تر سو کویک بوکس پروگرام ته داخل شو. دا بعضی انفورمیشن یا د کویک بوکس د فیچر په باره کې مونږ ته راکوئ. که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا د وینډر په باره کې معلومات ترلاسه کړئ، بینکنګ په باره کې، انوایس په باره کې، یوزر په باره کې او د هغه د رول په باره کې، دا زه کلوز کوم. دا هم چې کله کلوز کړو، تاسو چې ګورئ دغه چې ګورئ تاسو، دغه د کویک بوکس اصلي هوم پیج ده، اصلي صفحه د کویک بوکس دغه ده چې په دې هوم پیج کې مونږ سره وینډرز دي، کسټمرز دي او امپلایز دي. او په همدې شکل دلته چې تاسو ګورئ مونږ سره دا لفټ آیکن بار دی. بعضې کارونه چې مثلا مونږ وغواړو وینډر خلاص کړو، دې ځینې هم کولی شو، هغه د دې ځینې هم کولی شو. کسٹمر سینٹر خلاص کو دیزی نم کولش دیزی نم کولش امپلائی سینٹر خلاص کو دیزی نم کولش دیزی نم کولش په همدې شکل باندې مختلف نور کمانډونه دي. نو دا چې ګورئ دا لفټ آیکن بار دی، دا موږ سره د کویک بوکس هوم پیج دی او دا د کویک بوکس مینو بار دی او دا بره ټایټل بار دی چې دلته زموږ د کمپنی فایل نوم راځي او دلته دغه ورژن د کویک بوکس چې موږ تاسو استعمالو انټیوټ کویک بوکس انټرپرایز سولوشن 2021. نو دا دوستانو په لنډه طریقه باندې، یعنې د سٹارٹ سیٹ اپ د طریق نه په کویک بوکس پروگرام کې ځان ته کمپنی فایل جوړول. زه څه کوم، راځم فایل ته، د کمپنی فایل کلوز کوم او دا ځل غواړم چې په اډوانس سیٹ اپ د طریق نه تاسو ته زه په کویک بوکس پروگرام کې کمپنی فایل جوړ کوم. نو د دې لپاره بیا زه راځم څه کوم، کریټ نیو کمپنی فایل باندې کلک کوم. لکه مخکې چې ما تاسو ته یادوري وکړه چې دلته کمپنی فایل نوم راځي ستاسو، دا وګورئ دا کمپنی فایل ما مخکې جوړ کړ، دلته نوم راغلی، دلته هغه لاسټ ډیټ موډیفای شوی چې د هغه راځي، دلته سایز راځي او دلته هغه لوکیشن ښیي چې دا په کوم ځای کې سیف دی، په کوم ځای کې پروت دی. او ما تاسو ته وویل چې کله تاسو په اول ځل باندې په کویک بوکس پروګرام کې کمپنی فایل ځانته جوړوئ، هغه بای ډیفالټ په مای ډاکومنټ کې سیف کیږي، دا هغه لوکیشن دی. نو زه څه کوم، کریټ نیو کمپنی فایل باندې کلک کوم او دا ځل د اډوانس سیټ اپ د طریق نه غواړم په کویک بوکس پروګرام کې ځانته کمپنی جوړ کړم. دلته بیا زه راځم فورسمونلس انتخابوم، دغه نه لاندې دلته راځم اډوانس سیټ اپ باندې کلک کوم. کله مو چې په دې باندې کلک وکړو، دغه سی بل صفحه خلاصیږي. هماغه معلومات چې موږ هلته ورکړي وو، هغه معلومات دلته هم دي. په هغه صفحه کې مانه یو شی له یاده وتلی چې تاسو ته مې غوښتل یادوري کوم، له یاده مې وتغه دا دی چې دغه فیلډونه چې تاسو ګورئ چې موږ نه پښتنې کوي، دا دوه قسمه دي. یو هغه دی چې دغه په مقابل کې استریک یا د ستارې سمبول دی، او بل هغه دی چې دغه مقابل کې د ستارې سمبول نشته. دا په دې معنی چې دغه فیلډونه چې دغه سمبول لري، دا ریکوایر دي، منډیټری دي. په دې معنی چې تاسو باید دا لازمی خانه پوری کړئ، ډک کړئ. دا که چیرې دا فیلډونه تاسو ډک نه کړئ، دا نور ټول ډک کړئ، ستاسو کمپنی فایل نه جوړیږي، تاسو مخکې نشئ تللی. او که چیرې دا ډک کړئ، دا نور ډک نه کړئ، مشکل نشته، تاسو کولی شئ مخکې لاړ شئ. نو زه دلته راځم، ما نه کمپنی نیم غواړي، زه خپل کمپنی نوم لیکم چې انټر کانټینینټل هوټل کابل مثلا، دا ما ولیکو. ورته د ستاسو د ادارې قانوني نوم چې ورته قانوني نوم همدغه انټر کانټینینټل هوټل کابل دی. ټاکس آی ډي چې هغه مخکې ما تاسو ته ویلي چې د ای آی این په نوم باندې یادیږي. که چیرې زموږ اداره رسمي اداره اوسي، دولت ته مالیه ورکوي، نو هغه خپل د ټاکس آی ډي نمبر دلته ولیکي. زه راځم بیا هغه یو نه پور نمبر زه لیکم، سټریټ اډرس زه لیکم چې کابل نو بخې کارتی چار مې ته لیکو. لاندې راځم سیټي کې کابل لیکم، ښه. او دغه نه وروسته سټیټ نشته دی، زیپ کوډ لیکم 100 لیکم دلته. او کنټری کې دلته ادر انتخاب او فون نمبر کې خپل فون نمبر لیکم او فیکس نمبر موږ نه لرو، فیکس نه لرو. ایمیل اډرس کې بیا زه خپل ایمیل اډرس دلته لیکم او په ویب سایټ کې زه لیکم www.ant.af. همداسې یو ویب سایټ ادرس مې ځانته ورکړم، صحیح شوه. یا بل څه لیکلی شي چې ستاسو په طبیعت، ما ځان همداسې ولیکئ چې دا د شي ادرس ته نه پوهېږم. دغه نه وروسته نیکس باندې کلک کوم. او که چیرې تاسو ګورئ خسته استئ، نه غواړئ چې ټول دغه اډوانس سیټ اپ د طریق نه په کویک بوکس کې ځانته کمپنی فایل جوړ کړئ، تاسو کولی شئ دا انټرویو لیو کړئ. او دلته موږ ته دغه انټرویو پروګرس مخې چې څومره انټرویو موږ پاس کړی دی، مخکې وړی دا څومره پاتې ده. لکه څنګه چې مخکې درس کې ما یادوري وکړه، دلته موږ تاسو خپل دغه انډسټري انتخابو چې زموږ سره کوم انډسټري ده. دلته دا ځل زه څه انتخابوم، دا ځل دلته زه انتخابوم چې
هولسل ډیسټریبیوشن ان سیلز دا انتخاب وم کچې ترانسپورټیشن کمپنی دا به تاسو خپل په دې شکل ګورې دلته مختلف نورې کمپنی دي ریپیر مینټیننس هارډویر دکان تاسو نو مختلف نو کمپنی نشته تاسو کولای شئ انتخاب کړئ کچې انفورمیشن ټیکنالوژي کمپنی دا به انتخاب کړئ نو ما دا انتخاب کو دا غنرو سره نیکس باندې کلیک وکړ بیا موږ نه پښتنه کوي چې هاو از یور کمپنی ارګنایز ستاسو چا سره پارټنرشپ دی یو اونر لري ایل ایل سی کمپنی دا پرافیټ ارګنایزیشن دا نن پرافیټ ارګنایزیشن دلته بیا سول پروپرایټرشپ انتخابوم بیا نیکس باندې کلیک کوم دلته موږ نه فرست منت آف د فیسکل ایئر پښتنه کوي چې ګوره یو فیسکل ایئر یو فرست منت آف د فیسکل ایئر فیسکل ایئر هغه سال مالی چې ورته وایي کنه یا مالی کال چې ورته وایي نو فیسکل ایئر خو معلوم دی چې 2021 کال دی او فرست منت آف یور فیسکل ایئر دا معلوم نه دی دا په دې معنی زیاتره کمپنیان مثلا یو پروجیکټ موږ واخیستو په جولای میاشت کې موږ مثلا دغه کار شروع کړو نو طبعا موږ فیسکل ایئر 2021 انتخابو او فرست منت آف فیسکل ایئر چې دی هغه جولای میاشت انتخابو نو دلته تاسو د کال اوله میاشت هغه میاشت انتخابوي چې د هغه میاشت نه تاسو غواړئ خپل حساب کتاب مالی حساب کتاب په کویک بوکس پروګرام کې ورسوي نو زه جنوري نه انتخابوم دلته مستقیم راځم دا چې اوس جون میاشت ده زه دلته جون میاشت انتخابوم غواړم چې د جون میاشت نه خپل حساب کتاب په کویک بوکس پروګرام کې د 2021 کال لپاره ورسوم نو دا هم چې کله انتخاب کړو دغه وروسته بیا نیکس باندې کلیک کوم په دې خاطر باندې چې ستاسو دغه کمپنی فایل مسؤونه اوسي هر څوک هغه ته لاسرسی ونه لري یو پاسورډ ورته ورکړئ پاسورډ کې زه لیکم یو دوه درې بیا ریټایپ پاسورډ کې بیا لیکم یو دوه درې او دغه نه وروسته بیا نیکس باندې کلیک کوم نو دلته اوس چې کله زه نیکس باندې کلیک کوم زمونږ کمپنی فایل چې کېږي سیف کېږي موږ نه پوښتنه کوي چې ستاسو کمپنی فایل په کوم ځای کې غواړي سیف کړي بای ډیفالټ ما تاسو ته ویلي چې مای ډاکومنټ کې سیف کېږي نو کوشش وکړئ چې خپل د کویک بوکس کمپنی فایل په نورو ډرایوونو کې سیف کړي ډي کې سیف کړي سی کې سیف کوئ ای کې سیف کړئ نو ځکه چې نه ویل کېږي چې څه مشکل سره مخامخ نه شي وینډوز ستاسو وایرسونه وهي یا د کمپنی فایل ستاسو سی ډرایو کې پروت وي وایرسونه یا خراب نه شي په هر صورت دلته زه لوکیشن ورته همدغه ډیفالټ کوم لوکیشن چې د هماغه انتخابوم هغه نروسته سیف باندې کلیک کوم چې کله مو سیف باندې کلیک وکړو نو دلته زموږ کمپنی فایل جوړیږي او په هماغه ځای چې موږ ورته انتخاب کړی په هغه کې سیف کیږي نو دا د تاسو ګورئ چې نوی فیسره زموږ کمپنی فایل جوړ شو او هغه سیف شو دلته دا سوالونه چې کوي دا په دې مرحله کې موږ نه سوالونه د کویک بوکس د کسټمایزیشن په باره کې کوي بعضی سوالونه کوي موږ نه کویک بوکس پروګرام چې کله جواب ورکړو ته موږ د هماغه جواب په اساس باندې موږ دا کویک بوکس پروګرام کسټمایز کوي یعنی بعضی آپشن انیبل کوي بعضی آپشن ډیسیبل کوي موږ ته کویک بوکس پروګرام نو دا آپشن ډیر مهم دي ته متوجه اوسئ دلته زه بیا نیکس باندې کلیک کوم ما نه پوښتنه کوي چې وټ ډو یو سیل تاسو څه خرڅوئ سرویس یا پروډکټس که تنا خدمات وړاندې کوئ دا به انتخاب کړئ که چیرې تاسو پروډکټس هم خرڅوئ دا به انتخاب کړئ ورته که چیرې دواړه دا به انتخاب کړئ که چیرې تنا پروډکټس دا انتخاب کړئ او که چیرې سرویس دا انتخاب کړئ زه دواړه انتخابوم دغه نه وروسته زه نیکس باندې کلیک کوم دوی چارج سیل ټیکس آیا تاسو ټیکس په مشتری باندې چارج کوئ یعنی کله چې مشتری ته تاسو سرویس ورکوئ یا پروډکټس خرڅوئ په هغه باندې ټیکس هم چارج کوئ ټیکس هم ترېنه اخلي که نه چې د افغانستان په دولت کې دولت په قانون کې سلور فیصده چارج سیل ټیکس اخیستل کیږي یعنی کله چې موږ په مشتری باندې شی خرڅوو دغه سلور فیصده ټیکس موږ اخلو نو سلور فیصده ټیکس چې کله موږ واغسته کله کله داسې کیږي چې دا ټیکس ټول همدغه کم کمپنۍ چې مثلا شی خرڅوي دی پرداخت کوي دولت ته یا کله کله داسې کیږي چې 2% چې دی کسٹمر پرداخت کوي او 2% د اصلي کمپنۍ پرداخت کوي په هر صورت زه دلته یس انتخابوم زورتم چې وو د مشتری نه زه ټیکس اخلم مشتری باندې ټیکس چارج کوم دغه نه وروسته نیکس باندې کلیک کوم بل سوال چې مانه کوي ما ته وایي ډو یو وانټ ټو کریټ استیمیټ ان کویک بوکس آیا په کویک بوکس پروګرام کې تاسو استیمیټ جوړول غواړئ استیمیټ چې د کوټس یا کوټیشن یا بیټس یا پروپوزل په نوم باندې هم یادیږي بعضې وخت مشتریان موږ ته زنګ وهي چې د مثال په طور باندې تاسو د کویک بوکس پروګرام یو میشټرنینګ د پاره ماته یو کوټیشن جوړ کړئ راوی لګي چې موږ زمونږ کمپنی غواړي دا وګورو چې تاسو څومره قیمت باندې مثلا موږ ته ټرینینګ راکوي زمونږ کارمندان ته نو دغه
اسناد یا دا ورقه چې موږ لیکو دا د کوټیشن یا استیمیټس په نوم باندې یادیږي. زه ورته هو دا ضروری ده او زه غواړم چې تا په کویک بوکس پروګرام کې استعمال کړم. دغه نه وروسته بیا زه نیکسټ باندې کلیک کوم. بل سوال چې ما نه کوي هغه دا دی ټریکنګ کسٹمر آرڈرس ان کویک بوکس. آیا تاسو غواړئ په دې پوه شئ چې کوم کسٹمر په کوم تاریخ باندې څه شی موږ ته آرډر کړی دی، یعنی کسٹمر آرڈرس تاسو ټریک کول غواړئ که نه؟ زه ورته بالکل دا ټریک کول غواړم. بیا وروسته په نیکسټ باندې کلیک کوم. بل سوال چې ما نه کوي یوزنګ سټیټمنټس ان کویک بوکس. آیا تاسو غواړئ په کویک بوکس پروګرام کې اسٹیٹمنٹ استعمال کوي؟ زور تم یس. اسٹیٹمنٹ څه ته ویل کیږي؟ اسٹیٹمنٹ په حقیقت کې راپورٹ ته ویل کیږي. که چیرې تاسو پام کړئ موږ تاسو په شخصي بانکونو کې چې کله ځان ته اکاؤنٹ جوړو کاهیان کوم ځای کې مشکل پیدا شي یا زه شک ولرم چې زما د اکاؤنٹ نه پیسې چا مثلا ډیبټ کړي یا کریډټ کړي نه یا پیسې ویستې نه یا ډیپازټ کړي یا وډرا کړي نه. د دې لپاره زه هماغه بانک ته او بانک والا ته زه وایم چې وروره زما د اکاونټ یو سټیټمنټ ماته راکړه. هغه ماته وایي چې ته کوم تاریخ نه کوم تاریخ پر سټیټمنټ، د دې میاشتې سټیټمنټ غواړئ، د شپږ میاشتې غواړئ، د یو کال لپاره تاسو سټیټمنټ غواړئ، څومره وخت لپاره سټیټمنټ غواړئ. نو دغه کاروبار چې دی په کویک بوکس کې هم شته دا سټیټمنټ مسله. کله چې مشتری موږ نه څه شی اخلي نو بعضی وخت یې مشتری وایي چې تاسو د سیلو کې د دغه میاشتې سټیټمنټ ماته راکړئ چې موږ څومره شیان تاسو نه اخیستي، د څومره پیمنټ هم کړی. نو موږ ځو د کسټمر مینو ته، هلته یو بخش دی په نوم د کسټمر سټیټمنټس، هلته سټیټمنټ ته پرنټ کوو. تاریخ ورته انتخابوو چې دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې دغه مشتری ته سټیټمنټ جوړ کړي. نو سټیټمنټ دی ته وایي. نو په شخصي کاروبار کې سټیټمنټ لازمي خبره ده. موږ مشتری غواړي نو موږ دلته یس انتخابوو. دغه نه وروسته زه بیا نیکسټ باندې کلیک کوم. موږ نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو غواړئ په کویک بوکس پروګرام کې پروګرس انوایس استعمال کوي. پروګرس انوایس دې ته ویل کیږي چې مثلا زه یو پروژه اخلم د سړک یا تعلیمي پروژه ده، نو زه د خپل د وینډر سره یا د چا نه چې ما پروژه اخیستې دوی سره قرارداد کوم چې وروره دا پروژه زه غواړم چې مثلا تطبیق کوم، خو کله چې ما 50% د پروژې تطبیق کړه دا پروژه مې تطبیق کړه ته به ماته 50% پیمنټ کوي. کله مې چې 70% تکمیل کړه نو 40% نور به ماته پیمنټ کوي. کله مې چې 40% تکمیل کړه 50% نور به ماته پیمنټ کوي. دا په نوم د پروګرس انوایسیس یادی. نو تاسو غواړئ په کویک بوکس پروګرام کې دا پروګرس انوایس استعمال کړم؟ یس. دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلیک کوم. بل مانه پښتنه کوي منیجنګ بیلز یو او. آیا تاسو غواړئ په دې پوه شئ چې د کوم وینډر نه څومره پیسې قرضدار استه او په کوم تاریخ باندې دا پیمنټ وکړي؟ زه تم دا ډیره مهم مسله ده. یس انتخابوم ورته. بیا نیکسټ باندې کلیک کوم. بل مانه پښتنه کوي چې ټریکنګ انوینټری ان کویک بوکس. آیا تاسو غواړئ انوینټری په کویک بوکس پروګرام کې ټریک کړئ؟ زه تم یس. دا ډیره مهم خبره ده. بیا نیکسټ باندې کلیک کوم. بل مانه پښتنه کوي چې ټریکنګ ټایم ان کویک بوکس. آیا تاسو غواړئ بعضی کارمندان یعنی ستاسو شته چې تاسو هغه سره د ساعت په اساس باندې ډیل کوي، یو ساعت دوه ساعت درې ساعت چې کار کوي د هماغه ساعت په اساس باندې پیمنټ ورته تاسو وکړئ. دا سیستم تاسو په کویک بوکس پروګرام کې تاسو دا استعمالوئ. مثلا زمونږ یو کارمند دی یا زمونږ یو وینډر دی، زمونږ یو مشتری دپاره د ساعت په اساس باندې په یو پروژه کې کار کوي، نو موږ ته به نه خپل هغه مشتری ته چې د ساعت په اساس باندې هغه دپاره موږ انوایس جوړو. صحیح ده. نو تاسو دغه حساب کتاب د ساعت په اساس چې مخکې زده غواړئ په کویک بوکس پروګرام کې استعمال کوي، یعنی تاسو غواړئ ټایم چې دی د کویک بوکس په کویک بوکس پروګرام کې د ساعت په اساس باندې دا ټریک کیږي، تم یس. بیا دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلیک کوم. ما ته وایي تاسو کارمند لرئ؟ ورته یس کارمند لرم. څه رقم کارمند دی؟ عادي کارمند دی که نه قرارداتي دی؟ زه ورته چې عادي کارمند دی سره په دفتر کار کوي. دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلیک کوم. او بل مرحله چې راځي دا مرحله د چارټ اف اکاؤنٹس په باره کې ده. او چارټ اف اکاؤنٹس کې فقط په د انکم سټیټمنټ په باره کې، یعنی دلته موږ ته کویک بوکس د هغه انکم او ایکسپنس اکاؤنٹونه چې موږ ته لازمي دي ضروري دي دغه سوالونو په اساس باندې موږ ته خپله کویک بوکس جوړوي. نو هغه موږ کولی شو بعضې چې ضروري نه دي هغه لرې کړو، یعنی انچکې کړو، کوم چې ضروري دي هغه چک کړو. او په دې کې وروسته هم موږ تغیرات راوستلی شو. داسې نه ده چې اوس موږ تغیرات را نه وستل وروسته تغیرات نه شو راوستلی، نه، وروسته هم موږ کولی شو دا نه بل ډسې بل کړو. نو زه نیکسټ باندې کلیک کوم. دلته اولین سوال چې کوي ما ته وایي چې تاسو خو صحیح ده فیسکل ایئر ستاسو 2023
فرست منت اف فیسکل ایئر تاسو جون میاشت انتخاب کړی دا تاسو غواړی د جون میاشت اول تاریخ نه خپل حساب کتاب کویک بوکس پروگرام کې ورسوي کنه تاریخ ته بدلوي ام دیرشم نه غواړی پنځوشتم نه غواړی زور تم چې زه غواړم د پنځوشتم نه کویک بوکس پروگرام کې د خپل حساب کتاب ورسومه دغه نرسته بیا نیکس باندې کلیک کوم دا ری دا چارت اف اکاونټس موږ ته راوست البته په چارت اف اکاونټس کې فقط موږ ته انکم سټیټمنټ او یا پروفیٹ اینڈ لاس یور ته هم وی هغه اکاؤنٹونه راوستي دي او دلته ماته وی چې وګورئ کوم اکاؤنٹونه چې ستاسو ضرورت دي که چک شوی نه هغه چک کړئ کوم چې ضرورت نه وي هغه ان چک کړئ نو دغه اکاؤنٹونه موږ ته کویک بوکس پروګرام خپله جوړ کړي دي مثلا موږ ته شپنګ اینڈ ډیلیوری انکم اکاؤنٹ ضرورت نشته دا حساب کتاب موږ نه لرو دا لري کومه فرایډ کاسټ نشته دا لري کومه دا لري کومه اډورټایزنګ اینڈ پروموشن ایکسپینس اکاؤنٹ دا ضروری دی موږ ته آٹو اینڈ ٹرک ایکسپینس اکاؤنٹ دا موږ ته ضروری دی بینک سروس چارجز دا موږ ته ضروری نه دی دا لري کومه په دغه شکل ډپریسیشن ایکسپینس دا موږ ته ضرورت نه دی دا لري کومه انشورنس ایکسپینس دا موږ ته ضرورت نه دی دا لري کومه انټرسٹ ایکسپینس دا موږ ته ضرورت نه دی دا لري کومه دغه اکاؤنٹونه چې دا موږ ته ضرورت دی او دا همداسې پرېږدم دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلیک کومه چې کلم نیکسټ باندې کلیک وکړو تاسو ته کویک بوکس پروګرام یو مبارکي راکوي او موږ ته وایي چې کنګریچولیشنس یو هاف کمپلیټډ د ایزی اسټپ انټرویو دغه نه وروسته ګو ټو سیټ اپ باندې کلیک کومه چې کله ګو ټو سیټ اپ باندې موږ کلیک وکړو زموږ کمپنی فایل جوړ شو او موږ د کویک بوکس پروګرام محیطي کاری ته داخل شو د کار د اسانتیا لپاره که چیرې موږ عجله ولرو دلته موږ ته یو سفر راکوي چې کولی شو دې ځینه ډایرکټ موږ خپل امپلوئی کسټمر دا نور حساب کتاب دې ځینه اډ کړو او د هغې دپاره مثلا کسټمر دپاره بیا وروسته انوایس جوړ کړو د وینډر دپاره مثلا انټرویل وکړو پیبل وکړو په همدې شکل کولی شو موږ خپل پروډکټس او سروس دې ځینه اډ کړو کولی شو بینک اکاؤنټونه دې ځینه اډ کړو که چیرې موږ ته عجل ضرورت وي او که چیرې عجل ضرورت نه وي په فقط دلته بل کمانډ په نوم سټارټ ورکینګ باندې دې باندې کلیک وکړئ تاسو د کویک بوکس پروګرام کاری محیط ته داخلیږئ او کولی شئ خپل حساب کتاب مخکې بوزئ دا خو هغه معلومات دي چې که چیرې تاسو پام کړئ مخکې موږ نه یو ایمیل ادرس وغوښتو دلته بیا موږ نه پوښتنه کوي چې تاسو د دې اډمین هستئ که نه زه تم چې نه زه اډمین نه یم او کنټینیو باندې کلیک کوم نو ما ته وایي چې تاسو ته به دغه میسج موږ څوارلس ورځې کې انشاءالله بیا څوارلس ورځې وروسته به دا تاسو ته موږ بیا ریمایند کړو اوکې صحیح ده مشکل نشته دی نو دغه ټور پروګرام صفحه چې دام کلوز کومه اصلي هوم پیج د کویک بوکس دا میکسمایز کوم نو دا دوستان تاسو کته چې موږ د کویک بوکس پروګرام اصلي کاری محیط ته داخل شو په دې باندې موږ مخکې خبرې کړې چې دته لفټ آیکن بار وي دته د کویک بوکس پروګرام هوم پیج وي دته مینو بار وي او دته ټایټل بار وي نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس